الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. ډیرو قدرمنو مشرانو، کشرانو، ځوانانو، خویندو او میندو او د پیغام ټي وي چینل، تلویزیون مینوالو، مشاهدینو، مستمعینو، السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. د نن ورځې موضوع د زمونږ او ستاسو الصلاة، لمونځ، او بیا په لمانځه کې د لمونځ شروط، ارکان او هغه چې په دې لمانځه کې ضروري دي او اهم دي. د دې وجې نه الله سبحانه وتعالی په موږ او تاسو باندې لمونځ فرض کړی، لازم کړی 5 وخت. دا یو داسې عبادت دی چې افضل العباده بعد الشهادتین، پس د کلمې نه لا اله الا الله محمد رسول الله، دا اوچته فریضه ده د فرایضو نه. دا هغه لمونځ دی چې الله سبحانه وتعالی د دې فرضیت او لازمي کېدل په اسلامي امت باندې او بیا په پیغمبر علیه السلام چې کله معراج ته لاړ بره اسمانونو ته او سدرة المنتهى ته ورسېده، نو الله سبحانه وتعالی دله تحفه هغه د لمونځ ورکړه. د لمونځ په حقیقت کې 50 لمونځونه دي او که موږ او تاسو 5 لمونځونه، اجر او ثواب د 50 لمونځونه دی. حدیث دی صحیح. نو د لمونځ د خپل شرایط لري، احکام لري، مسائل لري. نو لمونځ چې سړی کوي باید د شروطو، ارکانو، واجباتو، سننو، مستحباتو د دې ټولو لحاظ وکړي. نو ځکه الله سبحانه وتعالی چې کله د لمونځ ذکر په قرآن کریم کې کړی، نو څه فرمایي؟ الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاة. مؤمنان هغه خلک دي، متقیان، چې دوی ایمان په غیب لري او بیا لمونځونه قایموي. داسې نه دي ویلي یؤدون الصلاة،
الله سبحانه وتعالی چې کله په قرآن کې فرمایلی دي اقیموا الصلاة وآتوا الزکاة، تاسو لمونځونه قایم کړئ او زکات ورکړئ. اقیمو یې ویلي، ادو یې نه دي ویلي. اقیم الصلاة لذکري، الله بل ځای وایي چې اقیم الصلاة، منځ قایم کا د وجې د الله سبحانه وتعالی د ذکر. د مؤمنانو په باره کې چې کله راځي قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، مؤمنان هغه کامیاب دي چې کله په لمونځونو کې خشوع وي، خضوع وي، عاجزي وي. د دې وجې نه فویل للمصلین، الله د منځګزارو دپاره خیري کړي دي، بددعایي یې کړې ده. دا په څه وجه چې لمونځونه کوي، په لمونځونو کې ریا کوي، ځان ښودنه کوي، حق نه ادا کوي. نو ځکه د لمونځونو پورا لحاظ، آداب، شرایط، ارکان، واجبات، مفسدات، مکروهات، په دې ټولو باندې علم راوړل ضروری دي او لحاظ ساتلی پکار دي. نو را به شو د لمونځونو شرایطو ته چې هغې ته شروط الصلات وایي. په کتابونو کې په دې باندې ابواب او عناوین قایم شوي دي، بلکې وړوکی کتاب د شروط الصلاه چې دا د لمانځه شرطونه پکې ذکر دي. د شروط الصلات نه یو لوی شرط الاسلام، ضد کفر دی. معنا دا ده چې کافر که څومره دی لمونځونه کوي، مشرک که څومره لمونځونه کوي، منځونه یې مردود دي. د کافر نه هغه منځ نه قبلېږي. الله سبحانه وتعالی فرمایلی دی په سورة توبه کې ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر. مناسب ندی د مشرکینو د پاره د جماعتونو د جوړولو چې دوی د جماعتونو آبادی کوي، جوړوي، په داسې حال کې چې کفر کوي، شرک کوي. اولئک حبطت اعمالهم وفي النار هم خالدون. دا هغه خلک دي چې د دوی دغه عملونه چې په ظاهره کې به لمونځ وي او په ظاهره کې به د لمونځ په صفت متصف وي، مونځ به کوي، جماعت به جوړوي، د خیر کار به کوي، خو دا اعمال برباد دي. ولې؟ کفر دی، شرک دی پکې. بل ځای کې الله فرمایي وقدمنا الى ما عملوا، وای دوی چې کوم عملونه کړي دي او کوي، فجعلناه هباء منثورا، ما د دوی دغه عملونه که هغه ښه عملونه وي او صالح عملونه دي، خو شرک کوي ورسره، کفر کوي، ارتداد کوي، نفاق کوي، دا ما ګرځولي دي هدر، برباد، غیر مقبول، د کفر و شرک په وجه. نو یو شرط د لمونځونو د قبولیت د صحیح کېدو اسلام دی، چې څوک لمونځ کوي به مسلمان دی، اسلام به پکې، کافر و مشرک نه، یهودي و نصراني و هندو نه لمونځ نه صحیح کېږي. دویم شرط د شروطو نه هغه دا دی چې دی به عقل لري، عاقل وي، د دې ضد جنون دی، مجنون به نه وي.
ځکه حدیث کې راځي والمجنون مرفوع العلم یا مرفوع القلم، هغه مکلف نه دی. رفع القلم عن ثلاثه، د درې کسانو نه قلم اوچت شوی دی، مکلفیت ترې اوچت شوی دی، مکلف نه دی. عن المجنون د لیوني نه، المغلوب على عقله، چې عقل دغه برباد وي، لیونتوب پکې، حتی یفیق، تر دې چې لیونتوب یې ختم شي. وعن النائم، او د خوبولي نه چې څوک ویدي، حتی یستیقظ، دی مکلف نه دی، مرفوع القلم دی، تر دې چې دی بیداره شي. وعن الصبي حتى يحتلم، او هلک ماشوم تر دې چې دی بلوغ او مراهقت ته ورسي، دی ماخوذ نه دی، مکلف نه دی، او نه نیولی کېږي منګرم چې کله بالغ شي، احتلام یې وشي، او الکانو بلوغ احتلام په 15 کلونو کې، او د جنۍ په 14 کلونو کې. دریم شرط د شروط الصلاة نه التمیز، چې دی به ممیز وي. ضد تمیز هغه صغر دی، ورکوالی دی، او حد د تمیز هغه 2 کاله دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه فرمایلی دی چې هلک 2 کلن شي د لمونځ امر به کوي ورته، چې پاسه لمونځ وکړي. موروا اولادکم بالصلاة وهم ابناء 7 سنین، چې کله د 2 کالو شي امر به ورته کوي چې پاسه لمونځ وکړه، او کله چې د 10 کالو شي وضربوهم علیها، بیا که مونځ نه کوو نو ادب به ورکوي، ګزار به ورکوي، چوکه به دې ساتلي، په دې به یېروي چې مونځ وکړي. او وفرقو فی المضاجع، او چې د 10 کالو نه بره شي نو بیا به یې په بستره کې جداوالی راولي. په یو بالغ توشکه هلک او جنۍ دا به نه سملي، ولو که ورور او خور وي، بستره به د هر یو جدا، توشک او بالښت به د هر یو جدا وي. دا اسلامي آداب دي. د دې وجې نه 4م شرط د شروطو د لمانځه نه الطهاره مع القدره، چې دی به پاک وي، طهارت به لري، او دا طهارت دا ضروری ده، لازمی ده. یا ایها المدثر قم فانذر وربك فكبر وثيابك فطهر. د دې وجې نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي لا تقبل صلاة الا بالطهاره، لا تقبل صلاة بغیر طهور، بغیر د طهارت او پاکینه او دس نسی کی. مفتاح الصلاة الطهور، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د لمانځه چابي او کیلی هغه طهارت دی. او بیا طهارت جامه به دې پاکي، بدن به دې پاک وي، هغه ځای چې ته لمونځ کوې هغه به پاک وي. د دې وجې نه طهارت مطلوب دی، په دې مامور یو. بل شرط د شروطو د لمانځه نه هغه دخول الوقت دی، چې وخت داخله شي ته به لمونځ وکړې. د هر یو
خپل وختونه مونږ 5 وخته دی د ماسپښین خپل ټیم دی د مازدیګر خپل ټیم دی د ماښام خپل ټیم دی د ماخوستن خپل ټیم دی او د سهار خپل ټیم دی ان الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا الله سبحانه وتعالى لازم ګرځولی لازمي کړی د لمونځ په خپل وخت په خپل ټیم د دې وجې نه قرآن کریم کې آیتونه دي اقیم الصلاة لدلوک الشمس الى غسق الليل وقرآن الفجر ان القرآن الفجر كان مشهودا منځ به ادا کوې په خپل وخت سره د ماسپښین وخت چې لمر زایل شي د سهار وخت چې کله وخت داخل شي ځکه الله قرآن کې وایي ان صلاة الفجر یقینا د سهار په لمانځه کې ملائکې حاضري قرآن الفجر ورته وي پیغمبر علیه السلام به 50 آیتونه دا به د سهار په لمانځه کې لوستل شپږم ستر العوره عورت به دې پټ وي یا بني آدم خذوا زینتکم عند كل مسجد كلوا واشربوا ولا تسرفوا انه لا يحب المسرفين کله چې جماعتونو ته ځئ مونځ کوئ جامې به اغوندئ جامه ستر عورت به دې پټ بل شرط د شروط الصلات نه اجتناب النجاست پلیتۍ نه به ځان ساتې مخکې ما عرض وکړ بدن کې به دې پلیتي نه وي ځای کې به پلیتي نه وي مکان کې به پلیتي نه وي ځکه نبي کریم صلی الله علیه وسلم په 2 قبرونو تیر شو او بیا وفر انهما لا يعذبان وما يعذبان في كبير دا 2 مړي په دې قبرونو کې په عذاب کې دي او څه داسې لوی جرم نه ده کړی چې د دې وجې په عذاب کې دي هر څه دا یو چې دی د لا یستنزه من البول د امتیازو نه به ځان نه ساتي او دا بل چغلي به یې کوله اتم شرط د شروطو د لمانځه نه استقبال القبله قبلې ته به مخامخ ودرېږي قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها وی زستا اوریدل راوریدل خوخوم بر آسمان طرف ته ګوري زر ده چې زه به ستا مخ د قبلې طرف ته واړوم فول وجهك شطر المسجد الحرام ای پیغمبره ته به مخامخ قبلې ته مونځ کوې امت ته دا خطاب دی فولوا وجوهکم شطره تاسو به مخونه د قبلې طرف ته به اړوئ نو دې دې وجې نه بل شرط د شروط الصلات نه النیه نیت دی انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين هیڅ عبادت نه صحیح کیږي بغیر د نیت نه الله سبحانه وتعالی دې په دې خبرو ماته او ټولو ته د عمل کولو توفیق نصیب کی او الله سبحانه وتعالی دې د دې لمنځونو په شروطو باندې موږ او تاسو پوی کی او فقاهت په نصیب کی او نورم په الله جل جلاله سپارم تر بل حلقې پوری فی امان الله والسلام علیکم ورحمة الله وبركاته الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد